السلام عليكم. من أولو زمان دين يورو يا كتير يا فار زمان دباه زمان كسكراس كي لايك كي شير كي كومنت كي. السلام عليكم. من اول تاسو زه کوم ویډیو کتل دا د پښور پولیس د ټي ټي ای خدمت را د بهش ان شاء الله به اوس نه به خرج لا جان پولیس او نه به سړی لا جان پولیس سیدا ان شاء الله سره اډه کاروبار کوي د ټي ټي ای خدمت را د ای ای ټي ټي ای زنده باد.